د روژې د میاشتې تقریبا د امت د ټولو علماو اتفاق پر دې باندې دی چې د لیلة القدر شپه الله رب العزت د رمضان په میاشت کې راولي. د رمضان په میاشت کې دا شپه الله جل جلاله راولي، خو خاص ورځ شپه الله نه د معلومه کړي. حکمت د الله تبارک وتعالی په دې کې دا دی چې امت رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټولو شپو خیال وساتي. نو کله چې د روژې میاشت وي، کله کله سړي ته ډیر اسباب مساعد سي د دې چې سړی په بېدیني باندې اخته سي. لکه مثلا په نور اوقاتو کې خلک کوشش دا نه کوي چې ټوله شپه تېره کړي په ګپو په مجلس باندې. د روژې په میاشت کې بیا په ډیرو بیټکانو کې په ډیرو کوټو کې بیا دا مجلس برابر وي در سهار سره ناست. دا ګوره دا الله رب العزت هغه انسان سره قیمتي وخت الله رب العزت یې په دغه پسکو فساد باندې تیر کړي، لکه چکا، کرمبوډ او یا پتی یا نور عبس اعمال خلق تر سره کوي. نو حد اقل من حیث یو مؤمن دا یو چانس دی الله رب العزت پر سړي باندې راولي. د زندګي داسې نه چې در سړي د اویا اتیا کاله عمر وي، د بعضې خلکو د ډېره مختصره وي. نو تا به هغه د اویا او د اتیا کالو سړی په ذهن کې نیولی، خپله زندګي به هم دغو نه بولي، لیکن هغه به ډېر ژر پر تا باندې ماښام سي، د قبر توره شپه به در باندې راسي. د دنیا به ټوله پاته سي، ستا ټول قریبان به پاته سي، د ټولې وایستې او تعلقات به پاته سي، او د ټوله شهرت و قوم و قبیله به پاته سي. ته به یوازې او یوازې چې له تا سره ډېر ښه وکړي نو قبر به درته جوړ کړي، په دې قبر کې به دې بند. بیا به نو یو د حشر په ورځ باندې به د الله جل جلاله په حضور کې به ملاقات وي. نو ځکه سړي ته چې کله الله رب العزت د روژې میاشت سړي ته ورنصیب کړي، نو حد اقل د خپلو خاصو عبادتو، د خاصو دعاو، د خاصو نوافلو به یې سړی اهتمام وکړي. ځکه د کرامت میاشته ده، ډېر اعمال الله رب العزت په دې کې قبلوي، او په ډېرو اعمالو باندې الله جل جلاله د انسان سره راضي کېږي. نو په دې میاشت کې حد اقل سړی لږ د الله جل جلاله په عبادت کې کوشش، خصوصا د تراویح د تهجد د لمانځه اهتمام باید هر مؤمن مسلمان وکړي. حدیث شریف کې راځي ابي هريره رضی الله عنه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل من قام لیلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هغه مؤمن مسلمان چې د لیلة القدر شپه دی په عبادت باندې تیره کړي، هغه دوی خبرې چې له مخه ما وکړي، امید د ثواب وي او ایمان پر الله جل جلاله وي. بس دا دوی خبرې او دا شپه په عبادت باندې تیره کړ. څه معنی؟ یو دا رقم عبادت عرفي عبادت. عرفي عبادت یعنی بعضې خلکو بعضې عبادات داسې وي چې خلکو له ځانه جوړ کړي، لکه اوس د شپې به زه به خامخا به چې مخصن مونځ مې پر کومه مسله کړې، پر دې مسله به ولاړ یم در سره پورې. دا طریقه نه ده. طریقه دا د مخصن مونځ دې وکړي، تر هغه وروسته تراویح وکړه، تر تراویح وروسته بیا کوشش دا وکړه چې لږ تلاوت و ذکر و وظیفه وسي، او د تهجد د لمانځه خاص اهتمام وسي. بس دا شپه په عبادت تېره سوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي مؤمن مسلمان د لیلة القدر شپه په عبادت تېره کړه، پر الله ایمان دی او د اجر او د ثواب امید دی، نو الله رب العزت یې له مخني ټوله ګناهونه معاف. دا خبره په خوله کې ډېره اسانه ده چې له مخني ټوله ګناهونه معاف، خو دا خبره په حقیقت کې ډېره لویه او عظیمه خبره ده. هغه دا چې ستا ګناه یې معاف شي نو خو جنتي یې الله وبخښلي، نو چې الله دې وبخښي نو خو نه د جهنم ته بیا نه عذاب درکړي، نه د قبر عذاب شته، نه د قیامت ورځې عذاب شته، نه در هغه وروسته عذاب شته. دویمه خبره دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وایي ومن صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کله چې مؤمن مسلمان د رمضان روژې ونیسي، بیا دغه امید دی د ثواب او د الله رب العزت د ایمان، نو الله جل جلاله بې له مخني ټولو ګناهونه معاف کړي.